الرحمن الرحیم حدثنا الحمیدی قال حدثنا سفیان قال حدثنا ابن جریج قال سمعت ابا سعد الاعمى يحدث عطاء ابن ابي رباح يقول خرج ابو ايوب الى عقبة بن عامر وهو بمصر يسأله عن حديث سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يبقى أحد سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم غيره وغير عقبة فلما قدم أتى منزل مسلمة بن مخلد الأنصاري وهو أمير مصر فأخبر به فعجل فخرج إليه فعانقه ثم قال ما جاء بك يا أبا أيوب قال حديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يبقى أحد سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم غيري وغير عقبة فبعث من يدلني على منزله قال فبعث معه من يدل على منزل عقبة فأخبر عقبة به فعجل فخرج إليه فعانقه وما قال ما جاء بك يا أبا أيوب قال حديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يبقى أحد سمعه غيري وغيرك في ستر المؤمن قال عقبة نعم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من ستر مؤمنا في الدنيا على خزية ستره الله يوم القيامة فقال هو أبو أيوب صدقت ثم انصرف أبو أيوب إلى راحلته فركبها راجعا إلى المدينة فما أدركته جائزة مسلمة بن مخلد إلا بعريش مصر. داوود حدیث مائل ریدہ دا مسند حمیدی حدیث دے اور دی بنیاد مانے ویلے چمونگا خپل زور مضمون جرح و تعدیل تا واپس شوگا نا اور دیکھ خدا نن ترغیب درکو اور قیدہ بے انشاءاللہ آئندنا مونگا دے جرح و تعدیل وائیو چاہے دے علماء کم قسم دی گا نا دری قسم علماء دی اب وضاحت کو ایسا بے انشاءاللہ جزوی آگا قواعد ضوابط راضی کم چمونگ مخی ویلے دیکھ امام حمیدی نے امام بخاری استاذ دے گا اور دے امام حمیدی آرا چے کم دے نو کلا کلا دے پا حدیث کے ہم لگی لکہ مشہور حدیث چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناس تو با نموز کرو صحابہ کرام اور پسے پا ناس تو موز کرو اب یہ دا فرمائی لیو چے کل امام پا ناس تی موز کی نو تاسو پا ناس تی موز کرے چے کل اولاڑی تاسو پا اولاڑی موز کرے نبیہ حمیدی دا ویلیو چے دا حدیث منسوخ دے ذکا چے رسول اللہ علیہ وسلم کم آخری موز کر دے ناغی موز کے اغی ناستو اور خلق ورپسے اولاڑو داغ حمیدی دے دا امام بخاری استاذ دیکھے دے حدیث پا باب کے خبر رازی حدیث مختصر حدیث دے حدیث دائے چے من سترہ مومنن فی الدنیا علی خزیتن یو سڑی یو رسوائے یو کار کو خزیہ رسوائے کار تو اس غلطی کولا اور یو مومن اولی دو دا پاغ پر دو آچولا دا قوت غالباً نہ ملاوے گی دا مسلمان دا غلطینا دا گناہ نا استر کے پٹول شاید دا حسوک نہیں نن اور دے وجہ دارا چی مونگ تا پتہ نشترے چی پدے اللہ سمر اجر ورگئی زمون خیال خدای چی فلانے شرمول خدے گا نا زمون محاوری امداسی دی گا نا فلانے چی کم دے شرمول خدے دا بھی دینی دا کرے چی مونگا دیو مومن ذاتی عیب بولی دو مونگ دارے دی پکار چی بیان ہو رہا بیان سو ضرورت دے حدیث کے آغا سڑے چی آغا پا یو مومن پردو آچی دے یو خزیے دو دے سترہ اللہ یوم القیامہ اللہ با دا قیامت پر اس پا دا پردو آچی یعنی خلق اللہ دا ثواب معلوم نہ رہے چی دے دے یو مسلمان چی کم دے ذاتی غلطی پٹے کی اس کو یو سڑی سڑی چی اختلاف پیداشی کنا نا خلق دا آغا دا پلار و دا مورنم جامع و باسیخ و دا آغا دا وسرم جامع و باسیخ دا دانتا حق پرس ہوئی پدے یہ تفسیر عجت نشتا تا سوچو گیا تا اس سے سکوے ذاتی حملے سر استا اس کار نشتا جو سڑے شرکیات کی بدعات کی بل جماعت کرے استا ذاتی حملے سر سوے ماں چی خز ادا سی کیو رون ادا چل کیو پلار ادا چل گو نگے ادا چل گو دا کہ سوک پاسو ابراہیم علیہ السلام تو وہ جستا پلار کافر ہو
نا سړی به حق بجانې وي. یا یو سړی سیدنا علي ته پیغور ورکړي چې ستا پلار څنګه مړ دی، دا مهرباني وکړي خدای له لګام ورکړي. اصولی طور خبره دا زده کړئ چې ستا د چا ذات سره اختلاف نشته، ستا اختلاف به د هغه فکر سره وي او د هغه دلیل سره وي. دې کې د حدیث خو مفهوم دغه دی، خدا ما نن سره پاره ویلی دی، دا ما دې دپاره ویلی دی چې دوه صحابه کرام دي، یو دی سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یو دی سیدنا عقبہ بن عامر. ابو ایوب انصاری د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د وفات نرستو د مصر حاکم دی، گورنر دی. نا مدینہ منوره کې دی، او سیدنا عقبہ بن عامر چې کوم دی دا د مصر گورنر دی. ابو ایوب انصاری یو حدیث اوریدل دی د عقبہ بن عامر په مرګرتیا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم. خدا حدیث نور صحابه کرامو نه دی اوریدل. خپل ذهن سموه، خپل امام او خپل استاد او خپل مشر داسې مه ګڼه چې څومره احادیث دي ټول ورته جي داسې ولګوي او تلیږي. هسه ورته به ورته د جهالت خبرې مه کوه. دا یو حدیث دی او په دې حدیث صرف دو صحابه اوریدل. ابو ایوب انصاری وی چې دا حدیث کې زما ذهن کې خو کله کله سړی شک پیدا شي چې دا زما ذهن زما حافظه زما مرګرتیا کوي او کنه اسې ماته یادېږي. نغه دې حدیث د معلومولو دپاره سیدنا عقبہ بن عامر له لړ. هغه وخت کې مصر کې او تپوس یې ته کو د هغې حدیث په باره کې. دې چې کله لړ تو دے کور تلڑ دا مسلمہ بن مخلد الانصاری رضی اللہ عنہ وہ امیر مصر دے امیر دا مصر عقبہ بن عامر نو امیر دا مصر چکم دے مسلمہ بن مخلد انصاری ناغلہ ورسید چو رسیدو نو خبر ورکڑے شاغلہ چو صحابی راغل دے مدینہ منورینا صدا پار راغل دے دا یو حدیث دا پار راغل رحلت سفر کړه دے د یو حدیث د زده کړه لپاره. زمون خو کچاله ټول حدیثونه ورته نه معلوم یو پرې دا نو څوک د خپل ځای نه وځي کړهو نه کی بیا د استاد په مجلس کې ناستا دا خوند نه ورګي ځله. بس اردو کتابونه ډېر د انګریزي کې وګورو چې وګورو همدغه منکرین حدیث پیدا کېږي که کم چې دي چې کله به وي دا حدیث د قرآن خلاف دی کله به وي د عقل خلاف دی ځانه توک جنګي را جنګي. د حدیث دپاره سفر کول صحابه کرام به کول او کم خلک چې رحلت باندې خبرې کوي د حدیث دپاره یا د علم دپاره نو د هغې لومړنی استدلال د قرآن مجید نه دی کم کې چې موسی علیه السلام سفر اختیار کړو د خضر نه د زده کړې دپاره. د حدیث داسې څه شی نشته دی چې د هغې بنیاد قرآن کې نه موجود. دا خلک نه په قرآن پوهېږي نه په حدیث پوهېږي ځان لګېږي. الرحله فی طلب الحدیث په نوم باندې د خطیب بغدادي کتاب دی مختصر کتاب دی الرحله مشران هغې ته رحله وایي رحله نوم یې نه دی الرحله فی طلب الحدیث. رحلت سفر دی کنه رحلت الشتاء والصيف کنه ته رحلت الشتاء والصيف دی مشر نه خطا شي دی روان یې بجي هغه ویلی نو مستا کې خپل کام انسان نشته ابن یادان دي لکه زموږ په شان به جبه خوېدلی عجیبه عجیب خلق دی ته به اصلاح کې دی وایي دا پلان کی صاحب وی پلان کی صاحب وی ته پاروی نه پوهېږي رحلت څه شی دی دا رحلت سفر دی رحلت الشتاء والصيف قرآن کې د هغې ښکاره ثبوت دی دې کې د چا د وینا څه ضرورت دا بنیادي خبره ده چې سړی به د حدیث دپاره سفر کوي. متقدمین زموږ چې کوم اسلاف وو چې کم سړي به د حدیث دپاره سفر نه و کړی نو هغې به د هغه نه حدیث نه وی ولې نه مشقت نه دی کړی یعنی په غربت کې دارنګې په مشقتونو کې چې کومه مزه ده په راحت کې نشته ګوره
جون لنډ تنګ دی ډېره ښه ده، د ایمان سره چې ډېره بهتري ده. د جون تنګوالی دا مسله نه ده، اصل مسله د دین حصول ده. کم سړی چې په کور کې ناست وي خو مالداري که نه، نو د سره به حدیثونه ډېري، د دو استادان به ډېري، او که نه هغه سړی چې هغه د حدیث دپاره جدا جدا علاقو ته ځي، چا سره به ډېري؟ دا کور کې چې کم نه ده اوس نه ته سره به د یو استاد حدیثونه راځي زیات نه زیات. د امام بخاري چې 10,000 استادان راځي بالفرض، یا د هغې نه سوا یا کم خلک وي، نو دا ستا په خیال دی کلي کې ناستو که بار ګرځېدو؟ نو کومو خلکو چې به حدیث د چا نه نه وی، نه هغه سفر به یې نه وکړی، نه هغه نه به چا حدیث نه وی، د هغه تجربه هم ډېره شي. بله دا ده چې بهترین سند هغه چې پای کې د محدث او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په میانځ کې واسطې کمی، دا کور کې نه ملاویږي سړي ته، دا بار ملاویږي چې ته لاړ شې یو داسې استاد وي چې هغه به ستا د استاد نه مخکې استاد نه سبق ویلي، 2-3 واسطې به هغه ستا نه مخکې. دې وجې نه یو سړي پورې ځان مه کلکوه، دا یې سړی وګوره چې د هغه سند چې کوم دی هغه عالي سند دی. عالي سند هغې ته وایي چې د دې راوي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په میانځ کې روات کم وي، استادان کمی، چې ډېر شو نو ترستو شوي. دا علو سند یو مستقل بابرکت څیز دی، علو اسناد دی که نه، دې دپاره به خلکو ډېر سفرونه کول. نو دې سفر چې کوي د حدیث دپاره کوي، د حدیث دپاره سفر ډېر لوی څیز دی. د محدثینو کار دا و چې هغوی به کله پخوا به قلم باندې لیکل کول که نه، قلم نه چې به هغه تراش مراش کو، دا به یې جمع کو غورځو به نه، او وصیت به یې دا کو چې کله مال او بګر مه وی د لامبلو دپاره د مرګ په وخت کې هغې کې دا استعمال کړه. ځکه دې باندې مونږه قال الله او قال الرسول صلی الله علیه وسلم لیکلی دی. دې ته صحیح عقیدت وایي، دا عقیدت نه چې ما رسول لیکه چې اوس کوم نه، په هغې واقعي د دین خدمت شوی دی، او د دین خدمت چې په کوم څیز وشي نه هغه واقعي بابرکت دی. دا حدیث دې لپاره صحابه کرام به دا کول، دې لړل ته کې ورسېد امیر مصر فاخبر به هغه اطلاع ورکړی چې هغه فعجل فخرج الیه فعانقه، معانقه وکړه. بیا ورته ویل ابو ایوب څنګه راغلی؟ هغه وی دا چل چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه او عقبه یو حدیث اورېدلی دی، بل څوک نشته. لم یبق احدهم سمعه من رسول الله صلی الله علیه وسلم وغیر عقبه، بس موږ 2 کسان پاتې یو، بل چا دا حدیث نه دی اورېدلی، که اورېدلی و نه ټول مړه دي. فبعث من یدلني علی منزله، څه مقصد چې دی هغه پوره کوي، ما ته وښایه چې لړ شم د هغه کور ته. هغه څوک ولېږه ورپسې چې لاړ عقبه کور فعجله په تلوار راووت، د تلوار کوله فخرج الیه فعانقه، هغه ته هم تپوس کوي ما جاء بک یا ایوب، نا ورته وایي حدیث سمعته من رسول الله صلی الله علیه وسلم، که تا ته یاد یې یو حدیث مونږ اورېدلی و، او لم یبقى احد سمعه غیري وغیرک فی ستر المؤمن. قال عقبه نعم، هغه تصدیق وکړي چې سمعته من رسول الله صلی الله علیه وسلم، سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول من ستر مؤمنا فی الدنیا علی خزیة ستره الله یوم القیامه. دا د صحابه کرامو د خپل نبی سره مینه ده چې هغه یقیني کوي چې آیا زما فهم نه خو چېرته کېده لفظ وته نه دی که، او د حدیث متن باندې به ډېر زور لګول پکار دی چې کوم الفاظ موږ ته منقول دي چې کم سے کم سړی هغه وویلی شي. که هغه نشي ویلی بالفعل چېرته خطا را خطا شو، روایت بالمعنه ته شو، روایت بالمعنه دې ته وایي چې مضمون هغه خو الفاظ کې سحیر پېرو شي د بني آدم نه، ته روایت بالمعنه وایي. او دې باره کې صحابه کرامو تپوس کو چې یا رسول الله کله کله موږ روایت بالمعنه وکړو، یعنې هغه الفاظ هو به هو موږ ته نه یاد، نو دا هم د من کذب علیه لاندې به راځي؟ هغه فرمایل نه، دا د من کذب علیه لاندې نه راځي. البته د محدثینو طریقه دا چې کله به هغوی ګډ وډېدل نه چې حدیث ووی نو بیا به ورپسې ویل چې او کما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم،
خو شک وخت کې به ویږي نه تاسو ټول شکیان یې صحیح حدیث وایي صحیح بخاری نه ورپسې به یو کما قال دا ته پکې یو کما قال کنه ستا به کوم شک دی الویل شیخ الحدیثان دی چې به کار کوي یا تا صحیح سند سره حدیث بیان کو نو دې کې دا کما قال څه ضرورت او کما قال خو ته په هغه صورت کې وې چې پای کې ستانه څه شک راغلی دی یا څه غلطه امکان دی بګي بد خپل کارو کو کار چې بیا سړی کړي بیا تختی ها سړیږي نه ثم صرف ابو ایوب الى راحلتی بس مدینه منوره ته واپس شو بانګوي نو فقال هو ابو ایوب صدقتا ثم انصرف ابو ایوب بس کارو شو ابو ایوب انصاری دا بے تکلف جن دے تکلفات جن مت رہے مسائل پیدا کی سلی تا ابو ایوب آتا ہوئے التار اشتیا ہوئے یہ تصدیق شد یوبل بیا ابو ایوب انصاری واپس سے الى راحلتی ہی سور لیتا فرقی بہا را جان المدینہ سور شو بس پندے ورکل مدینی طرف تراوان شو فما ادرکت ہو جائزت مسلمہ بن مخلد الا بعریش مصر عریش مصر تا دیرا رسیدلو چالتا کہ دو مسلمہ بن مخلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحفہ ورطرو رسیدہ یعنی تو منو سارے دو چے اغاولا سور کڑے مرگری نیو بل سے گفت میں ہو گئی کر دا غد مرگری چے کم دے صحابی دے علتا کہ امیر دے ناغا چے دلکم انعام ورکو ناغا قاصد لورکو تو دے مصر ترا رسیدلے ہو تقریباً واپس عریش مصر بار مصر نڈیر بار چالتا کہ آغا استاز راغے و دلے آغا داغا آغا تحفہ یا گفٹ دا گورنمنٹ طرف تا چون آغے والا ورکو و دیکھ دا صحابہ اکرامو یو نصر آغا مینا محبتم معلومی گی اور دے دام معلومی گی چی عمراؤ لپکاری چی محدثینو سر سنگ رویہ ساتھی تائی تاسو پدیس حضور دا خطیب کتابونو کے گو رہے گا نا دے نکتو تا بس تاسو آغا اشارے پیدا کئی چل بخیدہ دے نسا سا ثابت شو یو دا ثابت شوا چی دا یو حدیث دا ثبت تا پارا دا کلکوالی دا پارا دا بل مرگی دی کور تا سفر ہو گیا اور چلار شیر بے تکلو ہوئے کہ دے خوراک تا ضرورت نو خوراک تے وڑا کنو نو خام خام وڑا سپارام گیرا اور چی کار دیو شیر بیات انگول مکو تخت پہ ہو بس گپ شپ تمگی نا اور عمراء علم پکار دی چی آغا دا محدثین کا طلبائی کا آغا علمائی چی داغی خیال اساتی دے ٹول نہ بڑھ کر یو دا خبر دا چی دا ٹول اصل کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مینے کی گیا رسول اللہ علیہ وسلم دا صحابہ اکرام محبوب دے دا غیر دا پارا ابو ایوب انصاریم دا محنت کی اور دا غیر دا وجہ چکم دے سیدنا مسلمہ ہم دا محنت کی چونکہ دے دا دین طلب راغلو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت تے پاگی بنیاد والا منگا دا سجنور کو دا بنیاد شستاسو اور انشاءاللہ جرح و تعدیل چکم کلاس منگا مخ کے بن کرے ناغذے ما معلوم کرے علتا نبوائیو و دمرا چستاسو دا درسونا وکلا اگدی گی کلا ولنڈی گی یعنی پا کم ورز چی دا جرح و تعدیل درس اگدی نو قرآن بپارا زلگ ہوئے اور کم ورز چی دا درس لنڈی نو قرآن مجید ولگ نسبتاً دیر وائیو